صادري د پګړۍ پر وړاندې فرخندې نادري رښتیا د پګړۍ او صادرۍ سپکاوی کړی. سلام و مینه ګرانو دوستانو، وخت مو په خیر. د ویډیو د مخه زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. په ټولنیزو رسنیو کې نن یوه توده موضوع دا ده چې د فرخندې زهرا نادري له لورې په کابل کې د یو جوړ شوي نندارتون پر ضد توند خبرګونونه ښودل شوي. د نندارتون د سولې او جګړې مجموعې په نوم د یوه لړۍ اړونده کړې وه چې صادري د پګړۍ پر وړاندې نوم پرېښودل شوی و. یاد شوی نندارتون پرون د فرخنده زهرا نادري په بلنه د کابل په چلستون تاریخي بڼ کې جوړ شوی و. لکه چې وویل شول، د نندارتون یوازینۍ ویناواله د نندارتون تنظیمونکې او قربانه فرخنده زهرا نادري وه. فرخنده د نندارتون په اړه د مرکې پر مهال داسې وویل: چادري د ښځو نه بلکې دوی ته د نارینه‌و انتخاب دی. نارینه ځان ته پګړۍ او ښځې ته چادرۍ انتخاب کړي. دلیل یې دا دی چې دوی فکر کوي په چادرۍ کې به ښځې په پرده کې وي، په داسې حال کې چې دا یو تحمیلي انتخاب دی او د ښځو آزادۍ حقونه او له نارینه‌و سره د دوی برابرۍ له منځه وړي. نارینه د چادرۍ اغوستل ځان ته شرم ګڼي، خو د خپلو نارینه لباسونو اغوستل ښځو ته ویاړ ګڼي. د نارینه‌و له نظره هغه ښځې برترې دي چې د دوی لباسونه اغوستی شي. داسې ښځو ته چې پګړۍ او نور نارینه شیان اغوندي په لوړ مقام قایل دي. هغه ښځې چې د نارینه‌و لباسونه اغوندي او د ښځینه‌و لپاره د تحمیل شویو لباسونو پر وړاندې د مبارزې پر ځای د هغې په تحمیلولو لپاره کار کوي، خپله د ښځو خلاف ظلم کې ونډه اخلي. چادري د ښځو د اسیرولو ترڅنګ دوی له پرانیستې فضا، لمر، سپوږمۍ او باد څخه محروموي. د نندارتون هدف دا دی چې د چادرۍ له کبله پر افغانو ښځو تپل شوي محرومیتونه او د دوی تروړل شوي حقونه بحث او نندارې ته کېښودل شي. خو په ټولنیزو رسنیو کې دې ته ناسم برداشت او غبرګونونه هم ورکړل شوي دي. تاسو خپل نظر راسره لاندې په کمنټ کې شریک کړئ چې آیا د فرخندې دا نظر صحیح دی او که نه. که ویډیو مو خوښ شوی وي، ویډیو سره لایک او د خپلو دوستانو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو دلې الله